ګرانو اوریدونکو، ستړي مشي لاس بجې شوې. غاګ مول سپوږمۍ راډیو ناوړی پام راګرځوم تر دې دمه وروستیو او مهمو خبرونو ته. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مشر اقلیمي بدلون یوه نړیواله ننګونه بللې ده. نوموړي دغه څرګندونې پرون له خپل مل پلاوي سره یو ځای د اقلیمي بدلونونو په برخه کې د روسیې د ولسمشر له ځانګړي استازي روسولان ایدلګریف سره په لیدنه کې کړي دي. نوموړي زیاته کړې چې نړیواله ټولنه باید پرته له کوم توپیره د اقلیمي بدلون د منفي اغېزو پر وړاندې مبارزه وکړي. د روسیې د ولسمشر ځانګړي استازي ژمنه کړې چې د چاپیریال ساتنې او اقلیمي بدلون اړوند ځنډول شوو پروژو د بیا پیل او د سرپرست حکومت استازو ته به په سیمه ییزو او نړیوالو چاپیریالي غونډو کې د ګډون په تړاو خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. د ماشومانو د ژغورنې سازمان وایي چې هر کال په نړۍ کې 4.9 میلیونه ماشومان د مخنیوي وړ ناروغیو له امله خپل ژوند له لاسه ورکوي. دغه سازمان له هیوادونو غواړي چې د دغو ماشومانو د وضعیت د ښه کولو لپاره لاس په کار شي. د ماشومانو د ژغورنې سازمان پرون ویلي چې اقلیمي بدلونونه، جګړې او نړیوال روغتیایي بحرانونه په ټوله نړۍ کې د ماشومانو لپاره جدي ګواښونه دي. په افغانستان کې بې وزلۍ یو اقتصادي کړکیچ د دې لامل شوی چې میلیونونه ماشومان له خوړو، زده کړو او لومړنیو اسانتیاوو بې برخې شي. دو جګپړو ډیموکرات سناتورانو په یولي کې د امریکا له دفاع وزارت او د قانون پلي کوونکو ادارو څخه غوښتي چې له روسي چارواکو سره د ایلن ماسک د اړیکو په اړه راپورونه وڅېړي چې د دوی په وینا د ملي امنیت سره تړاو لري. رویټرز خبری آژانس د جمعې په ورځ راپور ورکړی چې دا لیک یې لیدلی دی. د ټویټر د مشر په توګه ماسک د پینټاګون او د امریکا استخباراتي ادارو سره د میلیاردونو ډالرو په ارزښت قراردادونه هم لاسلیک کړي دي. د بهرنیو اړیکو د کمیټې غړی جین شاهین او د سنا د وسلوالو خدماتو د کمیټې مشر جیک ریډ په خپل لیک کې د امریکا له لوی څارنوال میر ګارلډینګ او د پینټاګون له عمومي مفتش څخه غوښتي چې د هیواد د پوځ او استخباراتي ادارو سره د ټویټر په قراردادونو کې د ماسک د رول په اړه څېړنې وکړي. امریکا، جاپان او سویلي کوریا د همکاریو رسمي کولو په موخه ګډ کمیسون جوړوي. د امریکا ولسمشر جو بایډن د آسیا واقعانوسي اقتصادي همکاریو د غونډې په څنډه کې د سویلي کوریا له ولسمشر یون سوک یوول او د جاپان له لومړي وزیر شیګرو ایشیبا سره کتلي دي. رویټرز راپور ورکړی چې دغه کتنه کې د چین او شمالي کوریا د اټومي پروګرام او د اوکراین پر وړاندې جګړه کې له روسیې سره د شمالي کوریا د ځواکونو یو ځای کېدو په ګډون د ګډو اندېښنو په اړه خبرې شوې دي. د دریو هیوادونو مشرانو په خپله لومړۍ حضوري غونډه کې دغه راز د همکاریو رسمي کولو په موخه د یوګاډ کمیسون پر جوړولو هم هوکړه کړې ده. او د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله نن د نیپال لوبډلې سره سیالي لري. دا لوبه نن د کابل پر وخت مازیګر په 5:30 بجې د تاجکستان په پلازمینه دوشنبې کې د جمهوریت په مرکزي لوبغالي کې پیلېږي. دغه سیالۍ د هغه درې اړخیز دوستانه جام په چوکاټ کې ترسره کیږي چې د افغانستان، تاجکستان او نیپال د فوټبال ملي لوبډلې پکې برخه لري. دا د دې مهال خبرونه لملتیا مو مننه. We'll be right back.